بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم and most welcome to our phrasal verb class په پښتو کې. یعنی نن زموږ ټارګټ phrasal verbs دی. نن به تاسو د phrasal verbs په باره کې په پښتو کې زده کړئ. ځکه چې د phrasal verbs د زده کولو نه بغیر تاسو روان انګلیش هیڅ کلم نشي ویلی او خپل هدف ته نشي رسیدلی. phrasal verbs لږ نه بلکې ډیر زیات ضروری دي د هر هغه کس دپاره څوک چې غواړي چې په انګلیش کې خبرې وکړي او روان انګلیش زده کړي. د phrasal verbs په باره کې تقریبا زموږ دا اوله ویډیو ده. تاسو نن صرف یو 20 منټه د ویډیو ته ورکئ په دې کې چې سری په دې باندې ځان پوه کړئ او د 20 منټو د زده کړې نه بعد تاسو په خپل انګلیش کې بدلون وګورئ. تاسو ته به دا پته ولګیږي چې صرف په 20 منټو کې ستاسو انګلیش د کم ځای نه کم ځای ته لاړو او څومره بهتر شو. اوس راځئ چې ویډیو سٹارټ کوو. نو موږ سره دلته دی phrasal verb نمبر 1 wrap up. لاول خو د تلفظ د ټول نه مخکې زده کړئ چې دا به تاسو صحیح څنګه وایئ. دا wrap up نه دی، په دې کې W سایلنٹ دی، دا ویل کېږي wrap up. او د دې مینینګ ته راځو، د دې معنی سره د دې مطلب دی صادر، کمبل وغیره د ځان نه راتاوول. یعنی صادر، کمبل وغیره اغوستل یا د ځان نه راتاوول په ژمي کې. د هغې لپاره تاسو استعمالولی شئ wrap up. اگزامپل ته وګورئ. wrap up yourself in the blanket. کمبل له ځان نه راتاو کا، یعنی پر کمبل کې ځان سم راتاو کا ځکه چې یخني ده. wrap up yourself in the blanket. او بلانکټ ویل کېږي کمبل ته. کمبل ته ویل کېږي او تاسو بلستن ته هم ویلی شئ. یا که چېرته تاسو چاته داسې ویل غواړئ چې صادر د ځان نه راتاو کا، بیا ورته ویلی شئ wrap up yourself in the cloak. کلوک ویل کېږي صادر ته او مطلب یې دا دی چې د ځان نه صادر راتاو کا. خو صادر ته چادر هم په انګلیش کې ویلی شي، بالکل صحیح راځي. او بل کلوک چې کوم دی CLOCK کلوک، د هغې مطلب دی ګړی، یعنی ګړی ټیمپیس وغیره ته کلوک ویل کېږي، سپیلنګ تاسو ته ښکاري. او صادر ته کلوک ویل کېږي، د دې سپیلنګ هم تاسو ته ښکاري. دویم phrasal verb دی grow up. د grow up څه مطلب دی؟ د grow up مطلب دی رالوی کېدل یا راغټېدل. لکه فار ایگزامپل ته وګورئ، ډېر ښه به پرې ورسره پوه شئ. I grew up in a poor family. مطلب یې دا دی چې زه په یو غریب خاندان کې، په یو غریبه کورنۍ کې رالوی شوم. I grew up in a poor family. poor family مطلب دی غریب خاندان یا غریبه کورنۍ. ګوره دلته موږ سره grow up دی، خو دا grow چې کوم دی دا فرست فارم دی او هلته موږ استعمال کوو grew up. نو grew سیکنډ فارم دی ځکه چې دا پاست ټینس دی، په دې کې وایي چې زه رالوی شوم. give away دا خو به تاسو ډېر اورېدلی وي، که نه مو اورېدلی نو ډېر زیات به واورئ. د give مطلب دی ورکول، د away مطلب دی لرې. خو نه، چې کله دا دواړه را یو ځای شي نو د دې مطلب دا شو چاته مفت ورکول، چاته هسې ورکول بغیر د پیسو نه یو څیز ورکول. لکه څنګه اگزامپل ته وګورئ. I asked my baby brother to give away his old toys. وای ما خپل ورکوټي ورور ته ویل چې ته دا ستا کومې زړې کیلونې چې کوم دي موټرې در سره دي وړې یا هر څه در سره دي دا راواله او چاته یې هسې ورکه، یو ماشوم ته یې فری ورکه. بل اگزامپل ته وګورئ. The Samsung company gave away 200 smartphones. اوس په دې باندې به تاسو ډېر ښه پوه شئ. د دې سنټینس مطلب دا دی چې د سامسنګ کمپني چې کومه ده هغوی 200 موبایل خلکو ته هسې ورکړئ. The Samsung company gave away 200 smartphones. یعنی د سامسنګ کمپنی 200 موبایل خلکو ته مفت ورکړلی، فری ورکړلی. نو د give away چې تاسو کوم ځای کې وګورئ د دې مطلب دا دی چې یو څه چاته مفت ورکړي دي، د دې مطلب دی مفت ورکول. بل phrasal verb موږ سره دی clean up. د clean up مطلب دی یو څه مکمل صفا کول، لکه څه کمره، برنډه وغیره بیخي صفا کول. فار ایگزامپل clean up the room. The guests are about to arrive. چې کمره مکمل صفا کا، کوټه مکمل صفا کا، بیخي صفا کا، ملمانه را رسیدو والا دي. clean up the room کمره صفا کا. The guests guest ویل کېږي ملمه ته، چې اس ورسره راغی guests ملمانه. are about to arrive د arrive مطلب دی را رسیدل، یعنی کمره صفا کا، کوټه صفا کا، ملمانه را رسیدو والا دي. get off. د get off مطلب دی کوزیدل، د کټ نه کوزیدل، د ګاډي نه کوزیدل، د بس نه کوزیدل، د ریل ګاډي نه کوزیدل.
For example, get ready, we are getting off at next station. د سنټنس مطلب دا دی چې تیار شه، په راتلونکي سټیشن باندې به موږ د بس نه کوزیږو یا د ریل ګاډي نه به کوزیږو. get ready تیار شه. get ready. we are getting off at next station. wake up. wake up هم یو phrasal verb دی. wake up دا هم یو phrasal verb دی. دا به تاسو ډیر اوریدلی وي او زیاترو کسانو ته ورځي او دې مطلب دی بیدار کېدل، د خوب نه راپاڅېدل. wake me up before you go. ستا د تګ نه مخکې ما راپاڅوه، یعنی کله چې ته ځې که نه بس ما هم در سره راپاڅوه. get up د get up مطلب هم همدغه دی راپاڅېدل، خو ډېر کسان د دې دوو phrasal verb په باره کې ډېر زیات کنفیوز وي. هغوی wake up او get up دا بس په یو ځای کې استعمالوي، هغوی د دې دواړو یو مطلب دی. خو نه، د wake up مطلب دی راپاڅېدل، د کټ نه راپاڅېدل نه، د خوب نه راپاڅېدل، د خوب نه بیدار کېدل. کله چې ستاسو سترګې وغړېږي تاسو wake up شوئ، د خوب نه راپاڅېدئ. او get up کله چې تاسو د کټ نه راپاڅېږئ نو بیا دې مطلب دا شو چې تاسو get up شوئ. get up it's getting late مطلب دا دی چې هله راپاڅېږئ، د کټ نه راپاڅېږئ، شابه ناوخته کېږي. it's getting late د دې مطلب دی چې ناوخته کېږي. get up it is getting late. ګوره it's هم صحیح دی او it is هم صحیح دی، خو چې apostrophe ورسره وي. clear up د clear up هم همدغه مطلب دی صفا کول، خو په clean up او په clear up کې صرف دومره فرق دی چې د clean up مطلب دی وینځل، صحیح ده، کمره وینځل، برنډه وینځل، او د clear up مطلب دا دی چې په یو کمره کې یا په یو بل ځای کې ټول سامان ګډ وډ پروت دی، د خپل ځای نه بې ځایه دی او دا په ځای کولو ته ویل کېږي clear up. لکه فرض کړه د کټ نه بالغ لاندې پروت دی، نور سامان هم چې کوم دی په خپل ځای باندې نه دی او ته چاته داسې ویل غواړې چله شابه دا صحیح کړه، کمره صحیح کړه، سمه سمه یې کړه، نو بیا ورته ویلی شي clear up. did you clear up the room آیا تا کوټه صفا کړه، کوټه یې سمه سمه کړه. did you clear up the room آیا تا کوټه سمه سمه کړه، کوټه یا کمره یو خبره ده. give up دا خو به تاسو ډېر اورېدلی وي چې don't give up don't give up. د give up مطلب دی مایوسه کېدل، مایوسي. don't give up مه مایوسه کېږه. don't give up مایوسه کېږه مه. لکه څنګه مایوسه کېږه مه، یو کس کله و چې مړه بس نه شم کولی، دا پلانکی کار زما په وس کې نه دی، بس تېرېږه تی، نو دا په دې ټیم کې مایوسه کېږي نه، مایوسي ښه شی نه دی، بیا بیا کوشش پکار دی. break into دا هم یو phrasal verb دی او د دې مطلب دا دی چې یو ځای ته په زوره داخلېدل، د چا د اجازت نه بغیر یو ځای ته داخلېدل. لکه څوک غله چې کله یو کور ته داخلېږي نو اجازت غواړي، نه، بغیر د اجازت داخلېږي او په زوره داخلېږي. همدغه شانتې بینک ته چې داخلېږي یا یو بل ځای ته داخلېږي نو په زوره داخلېږي. for example the thieves broke into my house last night. و تیره شپه غله زما کور ته داخل شو. the thieves broke into my house last night. تیره شپه غله زما کور ته راوښتي وو. look for د look for مطلب دی تلاش کول، یو څه پسې ګرځېدل. لکه ستاسو نه یو څیز ورک دی، موبایل نه ورک دی، چېرته دی ښی پین کاپي یا بل یو څه دی، شرټ دی، بوتان دی ورک دی او ته ورپسې ګرځې ګورې، نو د هغې لپاره دا phrasal verb استعمالولی شي look for. یوازې دې لپاره نه چې هر څه درنه ورک وي، هر څه پسې ګرځې، ته دې بهر رور پسې ګرځې، یو بل چا پسې ګرځې، نو look for استعمالولی شي. for example I'm looking for my phone. زه خپل موبایل لټوم، خپل موبایل تلاش کوم، خپل موبایل پسې ګرځم. I am یا am looking for my phone. I'm looking for my brother. زه مې خپل رور پسې ګرځم چې چېرته لاړو، کوم ځای کې دی. I am looking for my brother. look after ګوره د look مطلب دی کتل، د after مطلب دی نه وروسته، خو نه چې کله دا دواړه را یوځای شي د دې خوند بدل شي، معنی بدله شي. look after اوس دلته د دې مطلب دا شو چې د چا خیال ساتل، په چا باندې خیال کول. لکه for example I look after my grandparents. grandparents ویل کېږي نیا او نیکه ته، او سنټنس مطلب دا دی چې زه د خپل نیا او نیکه خیال ساتم، ځکه چې ډېر زیات زاړه دي، کمزوري دي، او چې کله ډاکټر ته ځي، باتروم ته ځي، بل یو څه ضرورت وي ورته، نو هغه زه د دوی پوره کوم. I look after my grandparents.
نو د لوک افټر مطلب دی د چا خیال ساتل. واچ آوټ، د واچ آوټ مطلب دی خیال کول. لکه پښتو کې چې مونږ چاته وایو چې ګوره خیال کوه، پام کوه. نو په انګلیش کې د هغې لپاره دغه phrasal verb تاسو بالکل استعمالولی شي. watch out. for example, watch out the car is coming. خیال کوه ګاډی را روان دی. یو ماشوم دی په روډ باندې راوړي او تاسو ورته داسې ویل غواړئ چې خیال کوه لږ پام کوه ګوره مخکې ګاډی را روان دی، موټر را روان دی. تاسو ورته ویلی شي watch out the car is coming. دغه phrasal verbs نه دي، دا ستاسو د سپوکن انګلیش لپاره، روان انګلیش لپاره بې انتهایي ضروري دي. نو که چېرته ستاسو خوښیږي او زده کول یې غواړئ نو ما ته په کمنټ سیکشن کې ووایئ او زه به په انشاءالله نورې ویډیوګانې هم جوړې کړم. پوټ بیک، د پوټ بیک مطلب دی واپس ایښودل، یعنی یو څه د کوم ځای نه راواغستل او تا ته پکار چې دا واپس په خپل ځای باندې کېږدي، نو دغه واپس ایښودلو ته ویل کېږي پوټ بیک. فار ایگزامپل پلیز پوټ اټ بیک، مهرباني وکړه دا واپس کېږده. پلیز پوټ اټ بیک، مهرباني وکړه دا واپس کېږده، د کوم ځای نه چې راغستی بس په هغې ځای باندې کېږده. برینګ اپ، د برینګ اپ مطلب دی د یو چا پرورش کول، لکه یو ماشوم را غټول، یو ماشوم را لوی کول. فار ایگزامپل I was brought up by my grandfather، مطلب یې دا دی چې زه مې خپل نیکه را لوی کړم، یعنی نیکه زما پالنه وکړله، نیکه زما پرورش وکړو، بالکل لکه د مور او د پلار یې زه را لوی کړم. او دلته دا براډ اپ ځکه راغلی ځکه چې برینګ چې کوم دی دا فرست فارم دی او براډ سیکنډ فارم دی او دلته خبره کېږي د پاست، ځکه چې دا کار تیر شوی دی، دا پاست ټینس دی. که چېرته تاسو په ټینسونو باندې نه پوهېږئ، په ټینسونو باندې موږ تقریبا 11 ویډیوګانې جوړې کړي دي او اخرنی ټینس پاتې دی، اب هم اپلوډ شي، خو دا ټینسونه هم زده کړئ، لاندې به زه تاسو ته لینک درکړم. پوټ آن، اوس د پوټ آن څه مطلب دی؟ د پوټ آن مطلب دی اغوستل یا چول، لکه کپړې اغوستل، کوټ، جرابې، بوتان، داسې سم چې تاسو اغوندئ نو د هغې لپاره په انګلیش کې استعمالیږي پوټ آن. فار ایگزامپل پوټ آن د سلیپرز، یعنی چپړې د پخپو کا. پوټ آن د سلیپرز، چپړې د پخپو کا. سلیپرز ویل کېږي چپړو ته. او که چېرته چاته تاسو داسې ویل غواړئ چې څپلۍ د پخپو کا، بیا ورته ویلی شئ پوټ آن د سینډلز. سینډل چې کوم دی د ښځو سینډلو ته هم ویل کېږي، خو کومې څپلۍ چې وي هلکانې چې پخپو کوي دې ته هم سینډلز ویل کېږي. پوټ آن د سینډلز، څپلۍ د پخپو کا. پوټ آن د کوټ، کوټ د واغونده. پوټ آن د کوټ، کوټ د واغونده، ډېره زیاته یخني ده. ټیک آف، ټیک آف چې کوم دی د پوټ آن الټه دی، لکه د پوټ آن مطلب دی اغوستل او د ټیک آف د دې مطلب دی ویستل، بوتان ویستل، کوټ ویستل، کپړې ویستل. اگزامپل ته وګورئ ټیک آف یور بوټس، بوتان دی وباسه. ټیک آف یور بوټس، بوتان دی وباسه. ټیک آف یور شوز، چپړې دی وباسه. ټیک آف یور ساکس، جرابې دی وباسه. ټیک آف یور ساکس، ساکس ویل کېږي جرابو ته او د سنټینس مطلب دا دی چې جرابې دی وباسه، ډېر زیات کمری په بل راغستی. ټیک آف یور کلوز، کپړې دی وباسه یا کپړې دی بدلې کا. ټیک آف یور کلوز، تاسو چینج هم استعمالولی شئ، چینج یور کلوز، او مطلب یې دا دی چې جامې دی بدلې کا، جامې دی وباسه. پوټ ډاون، د پوټ ډاون مطلب دی یو څیز لاندې کېغوستل یا لاندې غورځول. فار ایگزامپل put it down it is too heavy، دا لاندې کېږده مړه یا لاندې وغورځوه، ډېر زیات دروند دی. put it down، لاندې کېږده. it is too heavy، دا ډېر زیات دروند دی. heavy ویل کېږي دروند ته. break down، د break down مطلب دی کله چې یو ماشین کار پرېږدي، لکه یو ماشین وغیره، موټر هم یو ماشین دی. موټر، ټرک وغیره چې کله خراب شي، موبایل چې کله خراب شي، ټي وي چې خراب شي، نو تاسو بالکل ویلی شئ چې دا بروک ډاون شو یا بریک ډاون. لکه اگزامپل ته وګورئ، اوس به پرې ډېر ښه پوه شئ. د کار بروک ډاون ایٹ د میډل آف د روډ، ګاډی د سړک په منځ باندې خراب شو. د کار بروک ډاون ایٹ د میډل آف د روډ، یعنی موټر چې کوم دی ګاډی دا د سړک په منځ باندې خراب شو، کار یې پرېغوستو. بریک چې کوم دی فرست فارم دی، بروک سیکنډ فارم دی، او په دې وجه باندې په دې سنټینس کې موږ بروک ډاون استعمال کوو.
که چېرته تاسو د وربس د فارم په باره کې پته نه وي نو د دې په باره کې مونږ ویډیو جوړه کړې ده په کمنټ سیکشن کې ماته صرف ووایئ او زه به تاسو ته لینک در سینډ کړم. د ماشین بروک ډاون اگین، ماشین خو بیا خراب شو. د ماشین بروک ډاون اگین یعنی ماشین بیا خراب شو، بیا یې کار پرېغوستو. اوس که چېرته جنریټر کار پرېږدي یا هر څه وي تاسو بالکل بروک ډاون ورته استعمالولی شئ. ګیټ بیک، د ګیټ بیک مطلب دی واپس راتلل، خپل ځای ته واپس راتلل. فار ایگزامپل I forgot my wallet so I had to get back home. مطلب یې دا دی چې زما نه خپله بټوه هیره شوه نو به زه واپس کور ته رالم. I forgot my wallet زما نه خپله بټوه هیره شوه so I had to get back home نو زه کور ته رالم. sit down دا هم یو phrasal verb دی او مطلب یې دا دی چې کېنه، یعنی کېناستلو ته ویل کېږي sit down. Please sit down here مهرباني وکړه دلته کېنه. Please sit down here یعنی مهرباني وکړه دلته کېنه. get on د get on مطلب دی بس، ریلګاډي وغیره کې کېناستل. فار ایگزامپل I got on the bus زه په بس کې کېناستم، بس ته وروختم. I got on the bus په بس کې کېناستم. یا I got on the train زه په ټرین کې کېناستم. ګیټ چې کوم دی فرست فارم دی او ګاډ چې کوم دی سیکنډ فارم دی، په دې وجه باندې موږ استعمالوو ګاډ. go on د go on مطلب دی جاری ساتل، یو خبره وغیره جاری ساتل. فار ایگزامپل یو کس تاسو ته خبره کوي او تاسو ورته داسې ویل غواړئ چې وایه جاری وساته، ته چې څه وایې بس وایه جاری وساته، نو ورته ویلی شي go on. یا څوک درته ووایي چې یو خبره درته کوم نو ته ورته ویلی شي go on. go on هم ورته ویلی شي، go ahead هم ورته ویلی شي او داسې هم ورته ویلی شي carry on. یوازې داسې نه چې خبره که یو کس ته تاسو ویل غواړئ چې مطلب کم کار کوي یو کار جاری وساته بس ته خپل کار کوه نو ورته ویلی شي carry on یا go on. fill in د fill in مطلب دی ډکول، لکه څه ډکول؟ فارم ډکول، یو اپلیکیشن دی یا یو بل څه لیټر وغیره دی. نو اکثر له به تاسو اورېدلي وي که نه هله دا فارم چې کوم دی دا فیل کا. نو فیل ان هم تاسو ویلی شئ او صرف فیل هم ویلی شئ او مطلب یې دا چې په دې کې مطلب د ستا نوم پکار دی، د پلار نوم دی پکار دی، د کارډ نمبر پکار دی یا سم پکار دی، ټول معلومات پرې کې ورکا دا فیل کا. go up د go up مطلب دی اوچتېدل یعنی بره ختل، لکه څنګه قیمتونه چې کله بره وخیږي وغیره نو دې لپاره تاسو استعمالولی شئ. فار ایگزامپل petrol price have gone up this year یعنی دې کال خو د پټرول کم قیمت چې کوم دی دا ډېر بره وختو، ډېر بره لاړو. petrol price have gone up this year. stand up هم یو phrasal verb دی او د دې مطلب دی ودرېدل. stand up پاسه. take out د take out مطلب دی راویستل، یو څه د څه نه راویستل، لکه د جیب نه پیسې راویستل، د کور نه څه راویستل یا د بل ځای نه څه راویستل. اگزامپل ته وګورئ take the children out of the house واړه د کور نه راوباسه. take the children out of the house واړه د کور نه راوباسه. take out your wallet and pay بټوه دې راوباسه او پیسې ورکه. take out your wallet یعنی بټوه دې راوباسه and pay او پیسې ورکه، بس خبره ختمه. hold on مطلب دی یو څیز نیول، یو څیز مضبوط نیول. hold on the rope پړی ونیسه. hold on the rope ویل کېږي پړي ته یو رسۍ ته چې یعنی پړی یا رسۍ دا ونیسه، ښه مضبوطې ونیسه. او زه امید کوم چې دا به تاسو زده کړی وي. خو خیر که چېرته د دې نه بعد هم ستاسو په ذهن کې څه قسمه سوال څه قسمه پوښتنه وي د دې ویډیو په باره کې، زما په باره کې، د دې چینل په باره کې یا سم وي خو د انګلیش نو هغه تاسو بالکل زما نه په کمنټ سیکشن کې کمنټ سیکشن ویل کېږي کوم ځای کې چې تاسو کمنټ کوئ په هغه کې ماته ویلی شي او زه به کوشش کوم چې تاسو ته جواب درکړم. او یا تاسو د کول غواړئ د انګلیش بیسیک ګرامر لکه ټینسونه یا د 4000 اسنشل انګلیش ورډ دغه کورس شروع کول غواړئ، ډېر الفاظ او جملې زده کول غواړئ، نو بس موږ د مخکې نه اپلوډ کړي دي، بس ماته صرف په کمنټ سیکشن کې ووایئ او زه به تاسو ته لینک در سینډ کړم یا د دې ویډیو نه لاندې په ډسکرپشن ما تاسو ته لینکس درکړی وي
په هغې باندې کلیک وکړئ او تاسو به ډایرکټ هغه پلی لیست ته لاړ شئ. بس د خپل ځان ډېر ډېر خیال ساتئ او که چېرته ویډیو تاسو ته فایده درکړې وي یو لایک ورکړئ او که چینل هم نه وي سبسکرایب کړی بس چینل هم سبسکرایب کړئ.